ډیرو رونو پښتنه کوله چې د منځ په معنا باندې ویډیو جوړه ک چې لمز په معنا باندې زده کو او په منځ کې مو دا سوچونه او فکرونه ختم شي نو ویډیو د ثواب په نیت تر نور مسلمانانو در سره ورسوي چې نور مسلمانان هم فائدہ ځین واخلي سبحانك اللهم يا الله ستا پاکي بیانوم وبحمدك او ستا تعریف کوم وتبارك اسمك او ستا نوم ډیر برکت والا دی وتعالى جدك او ته ډیر لوړ بزرګي والا یې ولا اله غیرك ستا بغیر بل څوک د عبادت لایق نشته اعوذ بالله فنا غوړم په الله سره من الشیطان الرجیم د شیطان مردود سه بسم الله شروع کوم په نامه د الله الرحمن چې دی ډیر مهربانه دی الرحیم چې دی ډیر مهربانه دی په هغه دنیا پر مسلمانانو او نه پر کافرانو الحمد ټول ثنا او صفت چې دی لله الله لره دی رب العالمین چې دی رب د ټول عالم دی الرحمن چې دی په دې دنیا پر مسلمانانو او پر کافرانو مهربانه دی الرحیم چې دی مهربانه دی په هغه دنیا پر مسلمانانو او نه پر کافرانو مالک یوم الدین چې دی د ورځ د قیامت مالک دی ایاک نعبد یا الله ستا عبادت کوو و ایاک نستعین او ستاسې غواړو اهدنا الصراط المستقیم یا الله موږ پر ښه لاره په مستقیمه لار روان کې صراط الذین هغه لاره انعمت علیهم چې تا انعام پوره شوي غیر المغضوب نه هغه لاره علیهم ولا الضالین چې ستا د غضب او غصې والا لاره وي د دې باره کم یو صورت وایي د صورت ویډیو به هم انشاءالله د آخر الله صورتو په معنا به درته جوړه کړمه او د دې باره چې دی بیا ریکو ده ریکو و سر کښته کولو ته وایي هغه الله اکبر الله ډیر لوی دی سبحان ربی العظیم د هغه رب تعریف کوم چې هغه ډیر عظیم رب دی سمیع الله لمن حمیده الله تعالی د هغه چا واورېدل کوم چا چې الله تعالی تعریف وکړي ربنا لک الحمد ټول تعریفونه د الله تعالی د پاره دي بیا د غبا د سجده ده سجده چې د تندی او پزه چې پر مځکه باندې ولګیږي دې ته سجده وایي بیا هلته سبحان ربی الاعلا پاکي بیانوم د هغه رب چې ډیر لوړ رب دی بیا د غبا د التحیات ده التحیات لله ټول زبانی عبادتونه الله لره دي والصلوات او دینی عبادتونه او طیبات او مالی عبادتونه ټول الله لره دي السلام علیکم سلامتی دی و ایها النبی و ای نبی پر تا باندې و رحمت الله او د الله رحمت دی پر تا باندې و برکات او د الله برکت دی السلام علینا سلامتی دی پر موږ باندې و علی عباد الله الصالحین د الله تعالی پر نیکو بندگانو باندې اشهد ز گواہی ور کوم الله الہ نست لایق دی عبادت الا الله ما سوا دی و الله و اشهد او ز گواہی ور کوم ان محمدن محمد چی دی عبده و رسول د الله تعالی الله تعالی بنده او رسول دی اللهم صل يا الله رحمت نازل على محمد پر محمد صلى الله عليه وسلم باندې وعلى ال محمد او النبي عليه السلام پر ال باندې كما صليت لك څنګه شته رحمت نازل کړي وعلى ابراهيم ابراهيم پر ابراهيم عليه السلام باندې وعلى ال ابراهيم او د ابراهيم عليه السلام پر ال باندې انك حميد مجيد او بشک شته د لوړ بزرګي والا اللهم بارك يا الله برکت نازل على محمد پر النبي عليه السلام باندې وعلى آل محمد و النبي عليه السلام پر آل باندې كما باركت لك څنګه چې تا برکت نازل کړي او نازل کړي على ابراهيم پر النبي عليه السلام وعلى آل ابراهيم او پر ابراهيم عليه السلام وعلى آل ابراهيم او ابراهيم عليه السلام پر آل باندې انك حميد مجيد بشک چې تل وړ بزرګي والای اللهم ربنا اذ مجربه اتنا في الدنيا حسنه ومجد في الدنيا كي نكراكي وفي الاخره حسنه وفي الاخره كي نكراكي وقنا عذاب النار او د دوزخ د عذاب سمو بچاو کی ویډیو تر نور مسلمانانو د ثواب په نیت در سره ورسوي نور مسلمانانو نه هم فائدہ ځینې واخلي چې سونی پر مخ باندې شروي د غونه ثواب موږ ستاسو پر ورسره دی صدقه جاریه